قد نړیوال ټلویزیون مینوالو زنزار یوسفزی ستاسو د خوخې په خبرونه کې چې نوم دې زما د لری وطن یارا په دې خبرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پرزنټ وړاندې کوم شمشان ټلویزیون مینوالو څنګه چې تاسو ته معلومه را په دې خبرونه کې موږ په متحده عرب اماراتو کې د میشته پښتنو ژوند جواک د غي هلې ځلې د خپل وطن پاواله د خپل خاورې پاواله هلته چې کومې راپېښې مسلې وي په هغې باندې څه سوچ لري څه فکر لري دلته مسافرت ژوند څنګه تېرېږي نن موږ په افغان خلیج رستورانت کې حاجي صاحب فرید روحاني صاحب دا پروګرام زموږ لپاره دا خبرونه را جوړه کړې ده او دغه په رستورانت کې دغه په هوټل کې موږ ناست یو او ډېر درانه خواږه مشران یې را جمع کړي دي ما سره په خوا کې ډېر تکړه پښتون مشر ناست دی د چا په مرسته او تعاون چې موږ ټول پښتانه ویاړ کوو ښاغلی امانزاده جی صاحب ناست دی هغه سره خبرې ترې کوو راځئ چې هغه موږ سره سوئ اشرف سلمو شای پخیر علی ژوندۍ اوسه ډېره مهرباني ستاسو نه خصوصا د ایسر نه افغان خلیج رستوران نه چې دا زمینه ټولو پښتنو ته او افغانانو ته جوړه کړی دی نو د ده نه یو جهان مننه کوو ډېر خوشحاله شولو چې درون درون پښتانه راغلي دي دلته ټول سره راټول شوي دي او ډېره ماته د افتخار ځای دی چې دوی سره ناست یم په دې پروګرام کې موږ ستاسو مننه کوو چې په خپل راتګو د نننۍ خپرونې ته ښکلا را وبخله چېرته راته وایي چې تاسو په افغانستان کې کوم ولایت زه افغانستان کې د ننګرهار ولایت د خوشګومبت یم خوشګومبت د خپل وطن د څه شی ډېر په دا ګړی د څه شی ډېر یادېږي ډېر څه ولا زه فکر کوم چې دې مجلس کې اوس ناست یم دا دوستان ګورم هغه پخوانی حجرې راته په یاد شوې اگر چې دومره عمر مې نه دی خو کله چې دا مشران قصې کوي که نه چې په افغانستان کې داسې یو دود رواج و چې مشران به کله چې په هفته کې یو ځل داسې سره راټولېده او دا څه چې مشکلات د یو بلو هغه به په حجرو کې حلوله یا به چې ډېره مشران داسې خفه و یو د بلو سره بیا دغسې مجلسونه یې جوړوله حتی بعض شاعران را غوښتل لکه چې نن زه ګورم چې بعض ورونه شاعران هم راغلي دي نو هغه پخوانی وخت هم دا شمشاد اوس موږ ته وړاندې کوي چې هغه پخوانی یاد راشي اسه موږ اسې ځینې خلک دا فکر کوي چې ستاسو په شان کوم شتمن پښتانه دي نو هغوی خو دلته کې ډېر ښه سوکاله ژوند تېروي او د خپل وطن هغه خلک د خپل وطن هغه دود دستور خپل وطن هېر کړي تا ته راځېږي وطن لږه نو دا صاحب که چېرته مبالغه ونشي که نه زه فکر کوم چې په دې دنیا کې ډېر ګرځېدلی یم خو دا امارات متحده عربي چې دی که نه دومره پرې نه پوهېږو لکه خپل وطن کې ناست یو لکه کلتور زموږ عنعنوات دا ټول چې دی پښتنو سره تقریبا نږدې دی یا افغانانو سره نږدې دی نو موږ داسې احساس نه کوو چې موږ پردی وطن کې یو ځکه ما عمر ډېر ملکو کې تیر کړی دی خو دلته چې کله راغلم نه دا زما لکه خپل وطن غوندې دی نو په کوم داسې ګړی اختر کې په څه کې درته خپل وطن په درته کله ډېر یادېږي لکه ځې چېرته اختر کې وطن ته ځې اوس نه دې تقریبا دا یوویشت کاله کې چې مسافر شوی یم هېڅ وطن ته نه یم تللی خو د وطن مینه هم دلته ماتېږي ځکه پښتانه هم ډېر دي افغانان هم ډېر دي لر و بر که پښتانه وي داسې موږ احساس نه کوو چې پردی ملک یو نو ماته د غټ افتخار ځای دا دی چې زه ګورم ټول خپله افغانان پښتانه ورونه یعنې ټول مصروف دي او د اختر هغه د وویلې نو په اختر کې هم هماغه کلتور هماغه ننواد چې یو بل کره ځي افغانستان کې دلته هم موږ هماغه یو بل کره ورځو ته چې ده چې په خپل ټول ژوند ته چې وګورې داسې کم یو کار دی کړی چې نن په ډېر ویاړ کوي ډېر فخر پرې محسوسوي داسې زه فکر کوم موږ انسان باید همیشه شکر وباسي که چېرته دا درې لسیزه وګورې په افغانستان کې چې داسې حالات راغلی دی نو زه فکر کوم چې انا هغه فکر لرم چې ولې دا درې لسیزه موږ باندې داسې تېره شوه یعنې غټ افسوس راته راځي چې ولې نو زه فکر کوم چې یعنې همیشه باید انسان د الله تعالی نه شکر وباسي په هر حال باید شکر وباسي او دا چې داسې په راتلونکي وخت کې په مستقبل کې داسې څه پلان په ذهن کې لري چې د خپل وطن د خپلې خاورې په واره کې لړ شي د خپلو هغه جزانو غریبانانو ولس ته پاره څه وکړي
هميشه الحمد لله دا زه غټ افتخار لرم چې اوسم زمون فامیل افغانستان کې ده نو دا زمينه د دې خاطر ز فکر کوم چې نه کدلته یو کالته یو د افغانستان مینا ما خو مخکم درته ویل شه انا مینا دلته ماتيږي او د زړه خبره د افغانستان زړه مالته ده مګر راغلو د افغانستان د وځ د خاطر چې د درې لسیز د سہالات په خلکو تیر کو نو خامخا به یو سیټ ک سیټ د بزن سره اوره صحیح ګان خو کار سکو خو یو ورځ خو بټول هغه خپل وطن ته خپل خاورې ته ځو په کار دي چې موږ او تاسو ټول د خپل وطن کې د امن لپاره د خپل خاورې د پرمختګ لپاره د خپل لست لپاره په کار د ساسو پښتون پښتانه چې دی غي کارو کې اچھا پراتلو کې کر افغانستان څنګه ویني په مستقبل کې څه قسم افغانستان ته ویني چې فکر کوي دا صاحب زه فکر کوم چې د دنیا د افغانستان دښمنان ډیر زیات تبلیغ شروع کړی دی او دوه ورځې مخکې ما د کرسی صاحب وینا هم واورېدله چې میډیا ته وویلې چې وورونو تاسو ولې د خلکو هغه کوئ تاسو داسې مثبت میډیا کې نشر کوئ او زه دا د شمشاد د سکرین د شیشې د خوانه اډوانس کې افغانانو ته وایم چې دا د دښمنانو تبلیغ دی او زه انشاءالله امیدوار دا یم چې په 2014 کال کې دسه یو حکومت به راشي دسه یو همن په افغانستان کې راشي چې دنیا ورته ایران شي چې خلک سویلې او دنیا وسوي افغانستان به څنګه شي زما د غرزو امید او امیدوار خدای ته یم الله دې وکړي چې دا مټور کام جي شي په خپل موټو باندې خپل وطن خپل خوره د کس یاد کی کوم دوا چې تا غوښتي امید کړی شي وفي هم چنان هم اوس په دنیا کې چې وګوره چې دا انتخابات کېږي څومره پر امن ده دا د دنیا خلک مونږ سره یو کولو ته نه پرېږدي او زه فکر کوم چې ان شاء الله ټول پوه شوي دي که هر قومي دې ته رسېدلی دی چې پس له دې نه دوی ځانونه وپېژني ار ما ته وایي چې ته یې او تا ته وایم چې ته یې ان شاء الله دا 2014 کال ډېر امیدونه د افغانانو هغه ده چې یو ښه حکومت جوړېږي له خیره الله دې ستاسو دعا قبول کړي او ما ته د پښتو هغه تاریخي ټپره یاد کړه چې افغانستان ډاډه اوسه د پښتنو میندو زامن به دې ګټي بالکل ډېره مننه ستاسو درنو کوم ډېره مننه ته د خپل ځان د غم امرې زه د جانان د غم ته د خپل ځان د غم امرې زه د جانان د غم زاهد استا ثواب زما ګناه ته چرته رسي عجیب پرید روحانی صاحب را سره ناست چاچ را نه خبرونه زمونږ لپاره راډیو کړی ده ستړي مشي عجیب صاحب تاسو نظر صاحب ستړي مشي او تاسو په خیر راغلی تاسو نه ډیره ډیره مننه او د شمشاد تلویزیون نه ډیره ډیره مننه چې نن دلته زمونږ په دې ډیرې ته تشریف راوړ رستورانت ته تشریف راوړ تاسو څخه او د حاضر میلمنو نه ډیره ډیره مننه چې دلته راغلل او ځانو ته تکلیف ورک او دلته راغل زمونږ د مجلس روحانه ک نو د شمشاد تلویزیون په باره کې ولدا درته وایم چې نزار صاحب شمشاد هغه یوازینی تلویزیون د افغانستان د خلکو د پاره د چې په هر ځای کې افغانان او پښتانه وسیږي ځان رسولای دي او دا غي ستونزې مشکلات دي د خپل سکرین د لارې خلکو ته وړاندې کړي دي او خلکو ته خودلې دي نو د ستاش نړی لري مننه ستاسو په اخلاص باندې د افغانستان د خلکو خدمت کوي ستاسو نه مننه چې دومره خوندور خبرونه مرجو وکړه ای شپ تاسو په افغانستان کې کوم ولایت زه نزار صاحب په افغانستان کې د کاپیسا ولایت د تګاب ولسوالۍ او د ملخیلو د کلی یو او په هغه ځای کې تقریبا د اتلس کلو پورې په خپل وطن کې بیا پس د اتلس کلو ځنې موږ اماراتو ته تقریبا په نیویم کال کې موږ امارات راغلو نو مخکې هم دینه بل ته مسافرۍ کړې ده کټولو مسافرۍ هم دلته نظمنګ اکثره زیاده مسافرۍ چې د پاغه په امارات کې تقریبا چې د 22 کال برابرېږي دا او مونږ ټول عمر تقریبا په امارات کې تیر کړی دی تاسو تاسو د ولایت څه شی مشهور دی ډیر چې په ټول دنیا کې مشهور دی خپل خپل سیزنونه مشهور دي تاسو ولایت څه مشهور زمنګ د ولایت او په تیر بیا زمنګ د ولسوالۍ چې دی هغه انار ډیر مشهور دی چې تګاب یو انار لري چې هغه بيدانه انار ورته مونږ وایو او هغه دانه نه لري هغه تقریبا ما په ډیر ملکو کې زه خپلم ګرځیدل یم او هغه انار ما په هیڅ نه دی خوړل یو هیڅ را مې نه پیدا کړی صرف هغه زمنګ په تګاو کې پیدا کیږي هغه بيدانه انار
او دا غید لاره په خوا به خلکو هندستان ته وړل او بیا همدغسې به پاکستان ته تلل او ډېر کسانو دا زموږ د تګاب د هغه انارو تجارت کوي او د هغې د لارې دوی خپل وطن ته خدمت کوي او خپل خلکو ته. نو خلک د خپل وطن لوګان او پیاز راډیو دلته کې خرڅوي او مونږ د خپل وطن هغه انار چې لکه زمونږ ټول دومره خواږه دي او دومره ښکلي دي او مونږ لپاره ډېر او خاص میوه ده هغه نشو راړې. ول څه سر حاجي صاحب څه پولې نشو راړې؟ نزار صاحب زمونږ او ستاسې په وطن کې هغه زمونږ د افغانستان چې کوم عمده مشکل دی د هغې یوازنۍ لار دا ده چې بحر ته لاره نه لري یو او بل کوم شی چې په تیاره کې راځي. مثلا مونږ هم په اول وختو کې دا کوشش کړی وو چې هغه انار مثلا د تګاب چې دي یا مثلا د عموم د افغانستان چې دغه میوه چې ده دلته یې راوړو د امارات په مارکیټو کې دلته په ښه قیمت نسبت د افغانستان میوه د نورې دنیا میوه دلته ډېره بېکاره ده. افغانستان میوه ښه کوالټي لري او نو مشکل د هغې دا ترانسپورټي مشکل دی د تیارو مثلا کوم هغه چې دی هغه زیات دی مصرف او هغه کوم تجار چې مثلا هلته خرید کوي او راوړي دلته بیا هغه ورته نه پوره کوي. خو ما دلته کې ولیدل چې نور ملکونه دي چې تاسو به نظر کړی وي د هغې خپل په لکه خپل نومونو باندې د ملکونو په نومونو باندې سوپر مارکیټ یې کولی کړي دي او کولی کړي دي او د هغه وطنونو سیزونو پکې که داسې زمونږ افغانان وکړي چې یو داسې یو دوکان یو داسې سوپر مارکیټ یو داسې ګروسري جوړ شي چې په هغې کې هم د افغانستان چې کوم پیداوار دی هغه پکې ملاوي سړي ته سړي چې د خپل وطن د خپلې خاورې سیزونو نو خبر نه وي داسې که څوک وکړي. بلنځار صاحب شته دلته ډېر مثلا د هند کسان دي یا د پاکستان یا د نورو مملکتو کسان دي شته خپل سوپر مارکیټونه لري خپل سټورونه لري او ما خپل د سټورو ځینې نور حتی د عربي هغه چې دي هغې ترې استفاده کوي. نو دا به ډېره ښه خبره اوسیږي چې د افغانستان داسې یو څوک پیدا شي چې دلته یو داسې مارکیټ جوړ کړي د افغانستان په نامه جوړ کړي او دغه د افغانستان کومه میوه چې ده مثلا دلته یې راوړي او په دې ځای کې مثلا خپل هلته د افغانستان هغه بزګران چې دي هغه هم ترې مستفید شي افغانستان ته مثلا داسې یو هغه ورسیږي چې هغه خلق هلته مثلا بزګران دي په ډېر بد حالات کې دي. مثلا حتی چې ګوره د افغانستان بزګران چې کوم یو دي هغه د دې لارې حتی کوکنارو ته مخه کړې ده که د هغې دا میوه د هغې پسلونه راشه امارات ته او دلته په مارکیټ کې په ښه بیه باندې خرڅ شي نو زه فکر کوم چې د افغانستان بزګران به هېڅکله کوکنار ونه کاري او دې ته باید حکومت دا زمینه مساعده کړي د ترانسپورټي د لحاظ یا مثلا د نور کوم هغه چې اوسیږي مشکلات اوسیږي هغه راپکي او د افغانستان د میوې بین المللي مارکیټو ته لاړ شي بالخصوص د امارات بازارو ته راشي نو زه دا یقین لرم چې د افغانستان میوه ډیره ښه کوالټي لري او ډیره خوندوره میوه ده نو دلته به ډیره ښه خرڅ شي او ډیر ښه بازار به ولري. خو دا هم چې د افغانستان د ګران وطن چې کوم دلته کې دغه سوداګر دي هغه هم په دې والا باندې یو سوچ کې یو جرګه مرکه وکړي په خپلو کې لاس یو یو څنګه چې لکه نور ملکونو والا وکړي دي تاسو هم داسې په خپله کې یو جرګه مرکه وکړي چې دا ټو سیزن راسم شي. حاجي صاحب حضور لري کېدای شي حاجي صاحب د کسانو په دې کې هغه کړي اوسو خو لیکن زه خپل د طرف نه درته وایم چې موږ په یو وخت کې د کالیو کار شروع کړی د چهارمغزو د افغانستان نه نو هغه چې دلته راغله په هغه کې را ورسېدل نو د هغې پیکینګ صحیح نه و د هغې کارتنونه صحیح نه و هغه کوم پیکینګ چې مثلا هلته کېږي معیار برابر نه هغه معیار مثلا استاندار جهاني چې دلته وایي مثلا د بین المللي نورمونو باندې برابر نه دي نو هغه په دې خاطر باندې دلته د نور مارکیټو ځنې د نور دنیا د میوې د هغه ځنې د هغه قیمت کم اوسیږي او په هماغه صورت سره د ښې رسترانه لري نو انشاءالله کېدای شي د افغانستان نور تجاران بالخصوص د افغانستان کوم